د زده کوونکو او د ماحولیاتي چارو پوهانو دا ډله په بلوچستان کې د تیمر یا په ساحلي سیمو کې د ونو بوټو په لټه کې روان دي. دوی هغه ځای ته ورغلي چېرته چې په کم اوبو کې نیالګي کرل کیږي. د ماحولیاتي چارو پوهان وایي په تیرو 20 کالو کې په ساحلي سیمو د ځنګلاتو د رغولو ډیر کار شوی دی. ये आज से 20 साल पहले का जो है बिल्कुल आप ये कह रहे हैं कि 20 کال وړاندې د ساحلي سیمو ځنګلونه تر ډیر ګواښ لاندې وو. خلکو به بې دریغه دغه ونې پرې کولي. په تیرو 2 لسیزو کې په سند او بلوچستان کې په دې ډیر کار شوی دی. IUCN پاکستان ادارې د بلوچستان او سند ځنګلاتو څانګې او نورو غیر سرکاري ادارو ډیر کار کړی دی. इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया और दीगर NGOs और CPOs ने मिलकर काम किया है. پوهان وایي که د دغو ساحلي سیمو ځنګلونو ته سمه پاملرنه وشي نو پکې افزایش کوونکي آبي حیات د خلکو د کار روزګار یوه غټه ذریعه جوړېدی شي. ماهیګیر هم د دې خبرې سره اتفاق کوي. मैं माहिगर हूँ और ये जो الحمدلله زه یو کب نیونکی یم. موږ د مایانو د نیولو لپاره دلته تیمر ته ورځو. کبان هګۍ او بچي راوړي نو موږ ورځو او میان نیسو. په دې زموږ ګزاره کیږي. इससे हमारा गुजारा होता है. خو ځینې پوهان بیا وایي چې دا کافي نه دی ځکه چې د خلکو لخوا بې دریغه کټایي ورته زیان رسولی دی. یا تو اپنے جو انسان کر رہا ہے وہ اپنے پرسنل یوز کے لیے کر رہا ہے. د دغو ځنګلاتو شاوخوا اوسیدونکي خلک د لرګیو د شخصي استعمال یا د ځمکې ترلاسه کولو لپاره د تیمر ونې پرې کوي. که د کراچۍ مچهر کالونۍ ته لاړ شي هلته آبادي ډیره شوې او خلکو دغه ونې پرې کړي. دوی ځان ته ودانۍ جوړوي او لرګي هم د سونګ په توګه استعمالوي. د ګندونو ګواښ هم موجود دی چې په اوبو کې غورځول کیږي. دغه کار زموږ د باغونو ژوند له خطر سره مخامخ کړی دی. پوهان وایي د ساحلي سیمو ځنګلونه د آبي حیات د اوسېدو ځای دی چې ورته سمه پاملرنه ډیره ګټه رسولی شي.